وایي چې هر ځوان چې غواړي د پیغلې سره واده وکړي او د هغې سره شریک ژوند تیر کړي باید د هر نظره د ژوند ملګری د ځان په څیر انتخاب یا وټاکي او باید هغه یې مخکې لیدلی وي، د هغې سره مینه محبت ولري او هغه لایقه د واده وګڼي او پام مو وي چې مقابل طرف هم باید له تاسو سره مینه او محبت ولري. دوه طرفه مینه محبت باید موجود وي. دا خبره پر ځای ده چې ښځه باید ښایسته او مینه ناکه وي، خو نر پرته د ښځې د ښایسته باید د نجلۍ کورنۍ پاکلمني اخلاق او د کور د کارونو کړل چې ښځه یې باید په ډیره خوښي خوشحالي سره وکړي هم په نظر کې ونیسي، ځکه زیاتره لیدل شوي نر او ښځه چې له یو بل سره جنګ دعوی کوي او له یو بل څخه ګیلې او شکایت لري، وایي ما له تا سره د اوله مینه نه لرله، مجبوروم د پلار یا مور یا فلانی خبره ومنم، ګنې د اوله ما له تا سره واده نه کولو. دغسې خلک به څومره سست، تنبل او نالایقه وي چې ونشي کړی د ګډ ژوند ملګري په خپله خوښه وټاکي او د خپل ځان تصمیم په خپله ونیسي. کوښښ وکړئ د آینده ژوند ملګري په خپله خوښه وټاکئ. که یې ښځه هم د فرښتې په شان درته تعریف کوله خو ستاسې له نظره ښه نه وه، د هر نظره هیڅ وخت د هغې فرښتې سره واده مه کوئ، ځکه ښه آینده به ونه لري. هیڅ وخت د مور پلار یا نورو خلکو په خوښه واده مه کوئ، ځکه دا تاسو یې چې د ملګري سره مو شریک یا ګډ ژوند تیروئ، نه ستاسو پلار او مور یا نور کسان، ځکه واده د ټول عمر خبره ده، یوه یا دوه ورځې نه دي، نه داسې شی دی چې بدل شي یا خرڅ شي. نو واده موقتي نه دی چې هغه شوخي وګڼو. امکان لري چې په یوه غلط انتخاب یا ټاکنه ټول عمر په پښیمانۍ تیر کړئ.